Assalamu alaikum. Assalam alaikum. Rozdare. Ye rahimbacha shukriya da koma ke araghe o da halat pakhala banji wuli da. Jo pakhala de kar de je je te kadar pa kam je banji da ji ji kai. Ka ti sumra pate de sarawan de inshallah o dir zar to zara bada motorway sar tawar che o de khule kar rawan de. Jo firdos khan usi dun ke da sab tashil sabar ba de jan dun de kan ba. Allah suna suna zada kar ko ابن یو سره او هغه وخت نه زه په دې کار باندې اخته یم څه داسې کار هم شته چې هغه مکمل شوی دی اوس چند کار پاتې دی څه زما صاحب څه د دې ټیکداران نور دي ولې دې کې سخت وګورم شته او نرم وو هغه نرم مکمل شوی دا سخت چې کوم پاتې دی په دې باندې تقریبا دوه نیمې درې میاشتې کې به دا مکمل شي انشاءالله زموږ امید د الله نه چې دا به دوه درې میاشتې مکمل شي او کم کرنل چې زمنګ دی کم اوس پی ڈی صاحب چې زمنګ کم دی کم کمانډر صاحب چې دی دا هغوی د طرفه په باندې ښه زور دی چې بایي ګوره کار ماتا په تیزۍ سره راځي Thank you.
Thank you.